دا ورور سوال کړی دی وی په موبایل باندې دم د نکاح په باره کې سوال دی پس ویم سوال شو نکاح باره کې څلورم چې په موبایل باندې یا د موبایل په ویډیو باندې نکاح تړل جایز دی او کنه جواب د دې مسلې ګوراول خدای یاد کوي د نکاح بعض ارکان دي ارکان لکه لازم به دا کار په نکاح کې نو بیا کیږي که نه نه کیږي یو به کې ایجاب و قبول عربي کې ورته ایجاب و قبول وي معنی یې څه ده ایجاب څه ته وایي چې د زنانه ولي هغه داسې ووایي چې ما دا خپله لور یا دا خپله که لور نه علاوه بله رشته خو دی ولي دی دا پلانۍ ما دې پلانۍ له ورکړې ده قبول څه ته وایي هغه الفاظ چې هغه خاونې وایي یا د هغه د طرف نه چې څوک وکیلي چې او پلانۍ ماته قبوله ده دا رکن دی ورسره دا شرط دی چې دا ایجاب او قبول به په یو مجلس کې په څو مجلسونو کې وایي په یو کې یو مطلب څه دی یعنی موږ دلته ناست یو ټول شریک هم په دې مجلس کې به د جنۍ ولي ایجاب کوي او خاون یا د هغه د طرف نه چې څوک ناست دی هغه به قبول کوي د دې د لاسه د علماو په منځ کې اختلاف راغلی دی چې آیا په د موبایل ویډیو کال د یو مجلس دی که د دوه جدا مجلس دی نو بعضو علماو منع کړی دی دا نه دي روا ولی وی دی که احتیاط ته وجه داره چی دی که دوکم که دیشی که دیشی سوک ده چه آواز ده چه پا آواز که خبری که که دیشی تصویر که کتا براو کی نو بعض علماء دا فتوار کرید بعض ویلی دی چی روا دی خو پا شرط دی چی دوکه دراکا پا کی نی او زمان خفل زنی الحمدلله زلب پا دی مطمئن دی چی دا روا دی دا یو مجلس دی خو پا شرط دی چی دوکه پا کی نی ځکه چې نن سبا دنیا ډېره ترقی کړې ده همدغه مجلس کې ټول ناس یو طرف نه موبایل ملاو کړی بل طرف نه موبایل ملاو کړی ټول ناس یو بل اینی او په دې کې ګواهان ومي نو هغې کې څوک دوکه داسې نشي کولی که چېرته په کې د دوکې یره وه نو بیا یې مه کوه خو که د دوکې یره په کې نه وه نو بیا صحیح ده هېڅ خبره نه بیا کېدی شي والله اعلم او که څوک بیا هم ګوره د شک نه خبره بالکل ویسته غواړي چې یاره څه شک پکې پاتې نه شي نو ښه دا ده چې مخامخ دي وکړی شي که اوس یې رسي او که اوس یې نه رسي لرې دي یو بل سره ملاوېدی نه شي نو الحمدلله نن سبا الله رب العزت دا وسایل دومره موږ ته رانصیب کړي دي چې ډېرې خبرې اسانې شوي دي